غاوت کو سپا برات ګوري او زل بغاړو زدا دنیا برات ګوري خبر نوم چې بل داغ به مې هم پزړ جوړيږي خبر نوم چې بل داغ به مې هم پزړ جوړيږي خبر نوم چې زیبا خو په شاه برات ګوري پوهېږم پوهېږم که داسې مې زړه درد کوي ملګرو سکار برات ګوري خامخا برات ګوري تر څو به پټوي رانه د خپل زړګي زخمونه تر څو به پټوي رانه د خپل زړګي زخمونه تر څو په ډکو سترګو په خندا برات ګوري